دا ویني دا لاټه دا اوس به بند شي دا چې اوچت کې دا به کولاو شي چې بیا سټټ دا ویني دا بټن په دې لیول دی اول لیول دویم تیزیږي دی دریم څلورم پنځه پورې تیزیږي پنځم او دا دی میوزیک بټن دی په دې دی میوزیک تیزیږي او دا ټایمر ده څونه ټایم ورته او یعنی پینتالیس یا تیس صحیح افیکټ